پکسر کوارد کې بدای وختو ولا تکلیفونه دا په خبر ته اسلام آباد ته تلو الانګي د جی کوارد کې دفتر اشته دي خو بوکینګ د پاره دي خپل کمیشن به پکې هسته دي سره سره مونږه ترين هیر ترانسپلانټ دلته کولاو کړو مو یې چیرې یو ایکسترا سپیشلټی دلته عوام دي کوارد عوام دي پاره یو سہولیت پرووایډ شي السلام علیکم جی زه مهران خان تاسو ګورئ سنجو ټی وی کډرمنو دا محل زه موجود یم ترين هیر ترانسپلانټ کلینیک کې چې په مین هنګ روډ ڈاکٹر ہاسپٹل بیسمنٹ کے موجود دے دلتا نند دے افتتاحی تقریب و چ مہمان خصوص پکے پیر عادل شاہ د کوہاٹ جانا پہچانا شخصیت اور ورسرا د بنو ڈی سی بید اللہ شاہ موجود دے افتتاحی تقریب کے دو شرکت اکڑو نورازی چ دے کلینک حوالے سرا توستا معلومات درکو چ دے کلینک کے توستا پارا س سروسز دورا وڑی دی اور صدق سے سروسز دی چ توستا دې سروسز ته تاسو د کوهارت نه بهر شهرونو ته بدلې په خبر ته دغه سي نورو غټ کوم شهرونو دی غي طرف ته تاسو موف کولو خو ماغه سہولیات تاسو ته په دې کلینیک کې ان شاء الله ملاويږي خو هغه سہولیات سړي هغه سروسز سړي د کلینیک نوم حواله سره په تاسو کلیر وي چې هیر ترانسپلانټ په دې کې کیږي خو ور سره نور هم سروسز موجود دي راځي چې دینه معلوماتو کو غټول معلومات تاسو سره شریک کړو ډاکټر هاسپټل ایم ڈی زاهد الله خبرې کوم او بل دی سمرا مینجمنٹ دا دی ڈاکٹر ہاسپٹل دا ما سره دا او دلتا مونږ سره ہاسپٹل کې نور هم سپیشلٹی دی آرتھوپیڈک دا یا گائنی دا یا پکې ای این ٹی دا نیرو سرجری دا دی سره سره مونږ دا هیر ٹرانسپلانٹ ترین هیر ٹرانسپلانٹ دلتا کولاو کړو مو یې چیرې یو ایکسترا سپیشلٹی دلتا عوام دی کوهاټ عوام دی پرای یو سہولیت پرووایډ شي میسر شي ځکه چې اکثر خلک چې کوم دی هغه به یا پېښور ته یا اسلام آباد ته تلل نو دوی ته به هغه کار خو بلتم کېدو خو دا چې دوی به ایکسټرا ایکسپینسز نور هم زیاتېدل هغه تکلیف ورته نور هم زیاتېدو میلاو شو ورته که نه سیوا شو او نو هغې په بنیاد باندې مونږ دلته یو ایکسټرا ډاکټر هاسپټل کې دا سپیشلټی شروع کړه ترین هیر ټرانسپلانټ او کوهارت عوام دې پر دا خاص یو هغه د سہولت پرووایډ شو کنه او نو زبو دا عرض کوم چې دلته کې څومره هم کوهارت عوام دا یا کوهارت سره د هنګو شو یا ټل د وبا شو دا ټول په کوهارت تر تل شي او ان شاء الله مونږ به دیتہ خنه خاص سہولیت پرووایډ کوو دلته به ریټس پیکیجز په حواله سره به مخ دیتہ مونږه ریټس ویر کوو او کوم کار کیږي نو هغه مونږ سره ټول ټیم دا هغه ایکسپرت کسان دي کوالیفایډ کسان دي بل دا رجسٹرډ اداره ده د مونږه رجسٹرډ کړي دا ډاکټر په نامي باندې دا کنه نو دلته ان شاء الله ټول کوالیفایډ سټاف مونږ سره اویلیبل وي هو د کوارټ عوام د پر دایو خوش خبری ورکو د مرګری دی بنو بنو سره تعلق لري مو اکثر کوارټ کې بدای وختو ولا تکلیفونه دا په خبرته اسلام آباد ته تلو الانګي د کوارټ کې دفتر اشته دي خو بوکینګ د پر دی خپل کمیشن به پکې هسته به په خبرته ترانسفر کو یا په اسلام آباد ته ترانسفر کو نن شکر د کوارټ خوش قسمتي ده چې کوارټ کې ورته کولاو شو نو موږ د کوارټ خلکو ته دا پیغام ورکو څو چانګ کا وخت لګون کی وی نو مطلب دا کوارټ انګور روډ باندې پولیس لینډ سره د کلینیک دا او ان شاء الله خه ګارانټي سره او خه مېری کار به تکای او څه شکایت څه خبرې مو ته ویل شي او کوارټ خلکو ته مو دا اپیل د تاسو کا وخت لګون غواړي نو تاسو د جی ته ویزر تراشي وګورئ چیک کړئ نو ان شاء الله خه درا دا او خه تکړه کسان دا محل ما سره ډاکټر صاحب موجود دی دینب ترین هیر ترانسپلانټ حواله سره تاسو کو چې دا کلینیک دو سب سوچ باندې دلته کوهارت کې سٹارټ کو تاسو لپاره س سرویسز هدورا وړي دي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورو ده بیت مخدی الحمدلله فضل کرم دې ټول نو اول خو زمرا زمون کتون کې دو سر خپل مختصر شان تعارف شریکې زمانو محمد اخلاق خان ترین دې او زده کې پکې بنو شهر نه تعلق ساتم صحیح شوې خدار ته وې جی تاسو سپیشلټی سدي او دا کوم تاسو هیر ترانسپلانټ دلتا کلینیک آغاز وکړو د سړتا سم مقصد ده او ستا سو سرویسز دي زمونږ یغه دغه د دلتا مونږ هیر ترانسپلانټیشن کول او کړی دي هغه سره چې کوم د سکین ریلیټډ چې کوم سرویس ته مونږ سره پاره کې مونږ سره هیر ترانسپلانټیشن ده لیزر هیر ریموول ده هایډرافیشل سرویس ده د سره مایکرو نیډلینګ ده او سره یغه د کاربن پیل دے
دی سروس مونږ دلته پرووایډ کوو. صحیح دی جی. خدارته وی جی دغه سی نور هم هیر ترانسپلانټ یا هایډرو فیشل وغیرہ به دغه سی نور هم وی. تاسو به د کلینیک کې به صدا سی سپیشل وی کوهارت خلکو لپاره مونږ دغه دی چې کوارټل کو د پر د ډیره د خوشخبری یغ دی چې د دې نه بکسن لکه کوه یغه ته بتل پېښور ته بتل اسلام آباد ته نور زی ته بتل د خیر ترانسپلانټیشن د پر لیزر یغه د پر اوس مونږ دلته د وخې دی غ دی چې مونږ دلته خیر ترانسپلانټیشن اوپننګ پیلو کو په کوهارټ کې او دلته مونږ چې کوم سرویس مونږ دلته کوم پرووایډ کو ورته. خدارا توی سمرم زمون کتون کی دی د کوهارټ خلک دی او سرا د آس پاس علاقو خلک دی چې هغه ته دا پریشانی چې د غو وختان غرزی یا چې کوم د گنجا پن په غو باندې راغلی هغه د پربته س پیغام لري سب ورته وای هغه ته مونږ دا پیغام ورکو چې دی د پلا مون کلینیک ویزټ وکړو اول د خپل ایگزامینیشن کو چې دی سټیسفاید شي مونږ بیا د دلته د ټریټمنټ وکړو اغه نه لوه کومنګ نه دی سټیسفاینشل به دی بل زی تازه ریفر کول شي اسلام آباد ته تل شي پېښور ته تل شي همنګ وای چې ول دی دلته ویزټ کو دلته د ځن مطمئن کو ان شاء الله ریزلټ به ته ملويږي او ان شاء الله به خه کر به کیږي. ډیر خلک دا هم وای چې دا هیر ترانسپلانټ کوم نه دا خد او ډیر خلک دا هم وای چې نه دی سایډ افیکټ هم شته نو دا خد او که خنه ده نو دی جواب تاسو زبانی به مونږ اورو چې را دا خلکو ته پکار دی چې دا د دې پیسه سایډ افیکټ نشته دی دا ان شاء الله سیف پروسیجر دی او سیغه نشته دی پکې. خدار سره هم شریکې جی د تاسو کلینیک چې کوم دی دی ولا اډرس څه دی او که خلک تاسو سره رابطه کول غواړي نو څه ترتیب سره کولی شي؟ دا مونږ چې کوم کلینیک ته دا دلته یغه دی ډاکټر هاسپټل دی پولیس لاین څنګه دی او پرانه سبزی منډي دی او مونږ کوم چې کانټیکټ نمبر دی هغه تاسو په سکرین باندې لیدې شي هغه باندې تاسو مونږ سره کانټیکټ کولی شئ. جی ډیره زیاته مننه قدرمن شي جی. جی قدرمنو دا ترین هیر ترانسپلانټ کلینیک دلته مونږ راغل نن د دو بقاعده افتتاح وشول په دې کلینیک کې به تاسو ته هر یو هغه فیسیلیټي ملاویږي چې کومې فیسیلیټي په سر تاسو به کوم دی بل خار تدلې په خبر ته یا دغه سي نورو غټو شهرونو ته بدلای په دې کې به هیر ترانسپلانټ بالکل دغه ځکه به چې تاسو به 100% اول مطمئنی اخی نه بعد به تاسو هیر ترانسپلانټ کی کڅوغ هم د خصیص د ویښتانو چاته سم مسائل وی یا ویښتان ډیر زیات غرزی یا به هیڅ کوم نه گنجا بن پر غلې وی هغه بیا د خوښ لري چې زما په سر د ویښته راشي نو هغه دلته لازم ویزټ وکي. دو کانټیکټ نمبر هم تاسو په سکرین باندې ښکاری که تاسو دلته د سره راځي کانټیکټ کول غواړي نو تاسو د نمبر باندې رابطه د سره ضرور وکي. د اډرس یوزل بیا زه تاسو سره شریکوم د مین هنګو روډ ډاکټر هاسپټل چې یو جان پہچان هسپتال دی د بیسمنٹ کې دو دا ترین هیر ترانسپلانټ پنوم باندې د کلینیک اغاز وکړو. دلته تاسو یو بار ضرور وزیت وکړئ او خپل سره معلومات کې دینه خستل واړی هغه ځان سره چکم د معلومات دا ټول واخلی جی. د حوالے سره تاسو کې څه سوال یا څه کمنټ کول غواړئ لازم تاسو خپل رائے مون سره شریک کړئ جی. امید لرم چې دا پروگرام به تاسو ان شاء الله خو کړی جی ملاوی کې به نوې پروگرام سره ترخه پرې ماته او زما کیمرمن وقار بنگشت راکړی اجازه د لوی خدای په امان.